ارزو په ریویو کې وایو چینجز. په چینجز کې اول موږ سره څه شی دی؟ پروټیکټ شیټ دی، بیا پروټیکټ ورکبوک او داسې نور. پروټیکټ شیټ نه مطلب دا فار ایگزامپل که تاسو غواړئ چې یو شیټ پروټیکټ کړئ، محفوظ یې کړئ، نو موږ به دې دپاره څه یوز کوو؟ پروټیکټ شیټ به یوز کوو. څه دی؟ جابس ایزي. تاسو به لږ هایلایټینګ هر څه کوئ نه کوئ، دټس ډیپینډ آن یو. بس داسې نه به سمپل داسې وکړم چې پروټیکټ شیټ به اپلای کړم. پروټیکټ نه مطلب دا دی فار ایگزامپل اوس خو زما دا ورک بک چې دی اټ از انسیکیور. انسیکیور مطلب دا چې هر یو پکې ایډیټینګ کوی شي، ایډیټینګ فارمیټ هر څه پکې کوی شي. زه غواړم چې دا خپل شیټ پروټیکټ کړم، نو تاسو به راشئ پروټیکټ شیټ ته او دلته پاسورډ ورکړئ فار ایگزامپل AD and click on OK. سیده بیا AD and click on OK. بس دا زما شیټ پروټیکټ شو، نه پکې لیکل کیږي، نه ایډیټینګ، نه هوم، هیڅ هم کار نه کوي. سیده څومره پروټیکټ شو که نه، نه لیکل هیڅ سبب نه کیږي. واپس راشئ ریویو ته او دا به ان پروټیکټ کوي. وټ از د پاسورډ AD and OK. بس اوس وګورئ هر څه به پکې کیږي. صحیح. اوس که تاسو راشئ د پروټیکټ شیټ ته، تاسو به دلته څه نور کمانډس هم تاسو ته ښکاري. سیده فار ایگزامپل دلته څه لیکلي؟ سلیکټ لاکډ سیل. ګوره د فنکشن دا دی که نه، فار ایگزامپل که ما دا سلیکټ کړی او داسې نو څه ګوره ایډیټینګ خو به کیږي نه، خو دا کلیکینګ کیږي که نه یو ځای نه بل ځای ته. زه غواړم چې دا کلیکینګ هم آف کړم، نو تاسو به څه وکئ؟ دنه به چک ختم کئ دنه او دلته راشئ پاسورډ ورکئ. اوکې که NAD اوکې که. بس اوس وګوره کلیکینګ به هم نه کیږي. یو خو به دا وي چې دا تا شیټ به پروټیکټ شو، بل دا چې کلیکینګ به نه کیږي. صحیح شو. واپس راشه ان پروټیکټ شیټ ته، پاسورډ به پرووایډ کړو. دا وایه بیا ورسره لاندې څه کمانډ دی چې هغه ته وایي فارمیټ سیل او دا فارمیټ رو. دا کمانډس دي چې تاسو دا الو کول غواړئ. فار ایگزامپل زه غواړم چې دا فارمیټ سیل نه دی، دا څه شی وي؟ الو دی وي او فارمیټ رو دی مې الو وي او بل انزرټ کالم دی الو وي یا انزرټ رو دا دی الو وي او نور د ټول څه وي؟ بلاک دی. نو دلته پاسورډ ورکړئ اوکې ان پاسورډ اوکې که. بس اوس وګوره که ته فارمیټ سیل ته راشې هوم ته او بیا په دې کې نمبر، نو هغه فارمیټ سیل دا یو دی که نه، دا اوس وګوره دس از الاو دی. بیا که ته فارمیټ رو ته راشې نو وګوره رو سیز دا ټول څه دي؟ آن دي. صحیح شو. مطلب تاسو څه چې آن کوئ آف کوئ نو د ریویو نه به راځئ، دا به زه بیرته ان پروټیکټ کړم. اوکې که. بس بیا پروټیکټ شیټ ته راشه، ورته دا ټول څه که ان دا چک دی ختم که به ان شي. که ته غواړې چې صرف د سورټ الو وي او بل دا ډیلیټ کالم یا اوس یوز فلټر څه دی یا ډیلیټ د الو وي، ډیلیټ روز او نور د ټول بلاک وي، نو تاسو خپل خوښې په مطابق ایډیټینګ پرې کولی شئ. څه ګوره نور خو هر څه ډسیبل دي. ما څنګه پکې الاو کړی دی ډیلیټ روز که نه. تاسو راشئ دلته ډیلیټ ته راشه، نو هغه ډیلیټ شیټ به څه وي؟ آن به وي. څه دی؟ یا انزرټ فارمیټ، انزرټ کې مست شي انزرټ شیټ که نه، دا وګوره ټول الو وي. واپس راشه ریویو ته او داسې نو څه که ان پروټیکټ اوکې که. بس دا به پروټیکټ شو. بل موږ سره پروټیکشن یو ټایپ دی چې هغه ته وایي پروټیکټ ورک بک. اول پکې سټرکچر دی، بیا پکې وینډوز. سټرکچر نه مطلب څه شی دی؟ فار ایگزامپل که زه دلته په دې شیټ باندې نو که نور زما ټول ورک بک سیکیور وي که نه. ګوره که زه ته پاسورډ ورکړم فار ایگزامپل AD تاسو هر یو پاسورډ ورکولی شئ. که په ده څوک رایټ کلیک کړي نیم کوی شي، ډیلیټ کوی شي، موف کوی شي، بل ځای ته ټیپ کلر هر څه چینج کوی شي. زه غواړم چې دا دې هم بلاک وي، نو ده ته هم تاسو پاسورډ ورکئ. صحیح دی؟ اوکې که. اوس چې کله څوک په ده رایټ کلیک کوي نو هغه ډیلیټ او دا شیونه به ټول څه وي؟ آف به وي. سو ده ته څه وایي؟ پروټیکټ ورک بک وایي. اوکې که. بیا بل ورپسې دا وینډوز کمانډ دی. وینډوز که زه واپس راشم دا انسیکیور کړم، وینډوز دې دپاره یوز کېږي دا 3 کیپشنز بټن ګورئ که نه، ورته دا د آن آف وي.
د 3 کیپشنز بټن ګورئ که نه دې ځای نه چې دا مینیمایز او میکزیمایز کېږي دا دې ورته آف وي نو تاسو به پروټیکټ وربوک ته راځئ او دې ته به چک لګوئ څه دی ما سره خو آف دی څه پرابلم به وي خو چې تاسو سره آن وي به دلته به چک ولګوئ دا مینیمایز او میکزیمایز بټن به دې ځای نه څه کوي بیلی کوي څه دی مطلب دا به ورته داسې آف باندې کړي صحیح شو بیا ورپسې ته به څه وي چې دا وربوک ته شیر کوي او که نه په نیټورکینګ باندې شیرینګ یو ټاپک وي د MCRDP یو ټاپک دی چې د هغه ته شیرینګ وي نو که تاسو دا شیر کوئ دې ځای نه شیر کوی شئ صحیح شو بیا هغه دپاره خپل پرمیشنز دي ریډ رایټ اینډ موډیفای صحیح ګوره یو خو شیرینګ وي سمپل هر یو به تاسو نه اکسس کوي په نیټورک خو که تاسو پروټیک اینډ شیر وربوک ته راشئ ورته زه په ده باندې داسې یو سپیسیفیک پاسورډ لګول غواړم چې کوم کس ته چې ما دا پاسورډ ښودلی وي هغه د اکسس کوي ادروایز نور څوک دی نه اکسس کوي نو دې دپاره به تاسو پروټیکټ شیر ان وربوک ته دې دپاره پاسورډ هم یوز کوی شې څه دی پاسورډ از آپشنل خو چې پاسورډ ورکړي ښه خبر ده څه دی خو موږ سره نیټورک نشته نو چې تاسو کله هم په نیټورک باندې کنیکټ وي په یو لوکل وي که هر څه وي څه دی لوکل ایریا نیټورک نو تاسو به دا پروټیکټ شیټ دا به خامخا کله شیر کوئ نو تاسو به دا کمانډ ضرور یوز کوئ صحیح شو بیا بل ورپسې څه شی د یوزر ایډیټ یوزر allow user to edit range مطلب دا دی فار ایگزامپل زه غواړم چې صرف دلته د ایډیټینګ وشي په دې سپیسیفیک ایریا کې نور دا ټول شیټ څه وي بلاک دی نو دې دپاره به موږ یوز کوو څه شی allow user to edit range ګوره که زه دلته نیو ته راشمه ما ته وایي چې ټایټل ورکوي ورته یم دا رینج 1 څه دی وایي هغه سیلز وښیه چې کوم ځای ته سپیسیفیک کوي ورته یم دا زما سیل شو پاسورډ راکړه ورته یم دس از پاسورډ څه دی پرمیشنز نه تاسو څه کولی شئ الو نه مطلب دا چې فولي ایډیټل او ډینای نه مطلب دا چې ریسټریکټډ مطلب څوک دې پکې ایډیټینګ ونه کړي صحیح شو تاسو دې ځای نه پاسورډ ورته ورکوئ فار ایگزامپل 80 اوکې که بیا واپس راشه 80 اوکې که خو که زه اوس دلته راشم اپلای کړمه and click on OK نو still زما ډاکومنټ څه دی unsecured دی دې دپاره واپس تاسو راشئ دا شیټ نه دی پروټیکټ شیټ دا به تاسو خامخا څه کوئ اپلای کوئ مطلب تاسو به دا شیټ هم ورسره پروټیکټ کوئ 80 and 80 اوکې که صحیح دی اوس وګوره که زه دلته چېرته لیکل کومه نو ما نه به پاسورډ غواړي زه ورته یم پاسورډ 80 دی نو اوس وګوره ما به دلته الو کړي چې هغه موږ چیکونه اف کړي ول ځکه موږ ته دا نه شو کوي صحیح زه ورته ولیکم ګوره هلته خو ایډیټینګ هر څه کېږي که زه دې سایډو ته راځم نو بیا ما نه پرېږدي او بیخي لیکل هم پکې نه کېږي او دلته لیکل کېږي صحیح شو دا والا so this is a specific point 11 بیا راشه unprotect د ځای نه ته دا آف کوې نو ته څه وکړه دلته نشي راتلی راشه unprotect شیټ ته او د ځای نه پاسورډ ورکړه بس خبره به ختمه شي صحیح دی که ته دلته راشي او دا کمانډ څه دی پیسټ پرمیشن انفارمیشن ټو نیو ډاکومنټ دا کوم ایډیټینګ او سیکیورټي چې ته پرووایډ کوې ورته دا د په نیو ډاکومنټ باندې هم څه کېږي اپلای کېږي صحیح دی مطلب نوی وربوک یا نوی شیټ د ځای نه اخلی نو که ته ته چک ولګوې په هغه به هم داسې رولز اپلای کېږي صحیح شو موډیفای ته راشه موډیفای کې که ته چېرته غواړې چې پاسورډ چینج کړي یا هغه ایریا چینج کړي نو ته به د ځای نه ورته دا ایریا به زه لږ ایکسټینډ کومه او د ځای نه واپس پاسورډ ورته لګوې یا پاسورډ چینج کړې نو نیو پاسورډ ته به راځې او د ځای نه به ورته څه وکړې پاسورډ به کنفرم کړي ان خبره به ډن شي صحیح شو بیا یو کمانډ دی د مسورډ چې هغه ته وایي ټریک چینجز یوز کېږي دې دپاره چې موږ په یو ډاکومنټ کې څه ټیکسټ وي یا ډیټا په هغې چې څوک ایډیټینګ کوي نو موږ ته پته لګي نو دې دپاره به موږ یوز کوو څه شی ټریک چینجز فار ایگزامپل ته به ټول ایریا سلیکټ کړي او را به شي هایلایټ چینجز ته وایي شو می د لوکیشن ویر او ورته یم دا ټول دی صحیح دا به سلیکټ کړي او بیا به څه کې ګوره وایي څوک یې کتی شي هو ایوری ون بټ می مطلب بغیر د ما نه چې څوک پکې ایډیټینګ کوي ما ته دې پته لګي ایوری ون که زه هم پکې ایډیټینګ وکړم نو بیا به څه کېږي چینجز به پکې راځي صحیح دی اوس وګوره وین وایي کله زه دا وکړم فار ایگزامپل ناٹ یټ تر اوسه نه سینس ډیټ نه مطلب دا دی چې د دغه ډیټ نه پس چې کله هم چا پکې ایډیټینګ وکړلو نو ته به څه وکړې دا پروټیکشن ټریک چینجز به پې اپلای کړې
since I last saved for example چې اوس زه دا سیف کړمه او ده نه پس څوک ایډیټینګ وکړي نو ته ما ته څه کوه شو کوه بس آل ورته سلیکټ کړئ صحیح شو د ځینې رینج او بیا به یې څه کوئ اوکې به یې کې بس دا به ځان سره سیف کړي and click on save دا به سیف شي اوس چې کله م یو کس راځي و دا ایډي به ترې کلیک نه ګوره هلته یې درته پوینټ آوټ کړلو صحیح دی زه ترې دا ډیلیټ کومه نو ما ته به سلیکټ هغه هایلایټینګ کوي چې مطلب د ځینې دا څه شوي ډیلیټ شوي دي صحیح دی زه واپس راشم د ټرک چینج accept and reject ده and click on ok صحیح دی نو همدغه لوکیشن دی ورته یم په دې لوکیشن کې وګوره چې څه شوي نو تا ته څه وایي چې دا ایډي خان په دې ډیټ باندې دا سیل سیکس یې چینج کړی څه شي ته ده ته ورته دا ټول ایکسپټ کوي نو ایکسپټ یې کړه او که ټول ریجیکټ کوي ورته یم دا ریجیکټ کړه دا هم ریجیکټ کړه نو ګوره خپل جابس به راځي ریجیکټ او که زه دا ایکسپټ کړم نو ما ته به بلینک پرېږدي که ایکسپټ آل او ریجیکټ آل صحیح دی نو تاسو یو یو خپل خوښې په مطابق ایکسپټ اینډ ریجیکټینګ کولی شئ صحیح زه به ټول ریجیکټ کړم کلیک آن صحیح شو so this is all about change